السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ خوگرانو پختنو د نوی ویڈیو سره یو ځل بیا زره خپل کتون کو دفاره په یو نوی ویڈیو کې زم مخاطب يم ډیر کتون کې د فلم سٹار عجب ګل په حوالہ غوښتنه کوي چې یاره د وړو کې اختر دفاره د غي فلم شته دی وکنه نو ګور چې څومره اپډیټس مونږ ته ملاو شوې دي مونږ به دا غینه خبره کو د خپل کتون کو دفاره او خاص کر دغه یو کوشش دغه یو هڅه دغه مونږ کلی د خپل پختنو ورونو دفاره چې څومره اپډیټس د اختر د فلمونو په حواله ملاویږي دغه د کاس په حواله ملاویږي نو مونږ به ورپور دا کوشش کوو چې هغه د خپلو کتونکو سره شریک نو لازمي د ویډیو پوره وګورئ چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ور سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خرازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو دغه یو کوشش دغه یو هڅه د پښتو د فلم دپاره او بیا خاص کر د اختر د دغه فلمونو دپاره چې کومې هلې ځلې روانې دي نن سبا کې به د هغې ریکارډنګونه هم سټارټېږي ولې چې سکرپټ آلرډي کمپلیټ دی د هغې میوزیک چې کوم دی هغه هم آلرډي کمپلیټ شوی دی نور د فلمونو نومونه لا په پینډینګ کې پراته دي چې یاره د دغه فلمونو نومونه څه دي بیا ډېر کتونکي دغه غوښتنه کوي د فلم سټار عجب ګل په حواله چې هغه څومره فلمونه کلي هغې کې اکشن بالکل ډېر زیات دي د هغه په فلم کې او دا د وړوکي اختر دپاره چې کوم فلم دی نو په هغه کې سای نین شو د چا په ډایرکشن کې د ارباز خان په ډایرکشن کې به چې کوم فلم کېږي چې په هغه فلم کې به جهانګیر خان عجب ګل او ارباز خان تاسو وینئ او دغه فلم به د اختر دپاره لګي نو مزید د دغې او غټه خبره د خوشحالۍ داره چې د دې درې واڼو فلمونو چې کوم دی د اختر دپاره دغه اعلانات او دغه هڅې روانې دي میوزیشن یې کېږي خو زمونږ یو کوشش دی چې دغه پروډیوسر د هغه ډایرکټر نه پکې مونږ غوښتنه وکړو چې ښه سټوري په کار ده ښه سکرپټ په کار دی ولې چې دا دوه درې فلمونه په عامو ورځو کې ولګېدل دغه دا خلک بیرته راژوندي کړل ولې چې د هغې سکرپټ هم ښه و د هغې سټوري هم ښې وې د هغه میوزیک هم ښه و د هغه هر په هر لیول ښه کامیابي حاصله کړه نو لحاظه دغې له پروډیوسرانو له دغه ډایرکټرانو له دا په کار دی چې څنګه فلم انډستری بیرته لږه لږه په ترقۍ روانه شوه نو کم از کم هغو له په کار دی چې ښه کار وکړي او ښه فلمونه وکړي ښه ډایرکشن وکړي ښه خوارۍ سره ښه محنت سره کو هغه د هر چا فلم وي د هر چا په ډایرکشن کېږي هر څوک یې پروډیوسري نو چې هغو کوشش وکړي نو فلم انډستری کېدای شي چې په دې اختر کې نور هم فلمونه ورسره لګي نو کېدای شي چې فلم انډستری بیرته یو ځل بحال شي بیا هغه شان د مخکینی په شان بیا کارونه روان شي خو چونکې دیو په سکرپټ او په سټوري باندې توجه نه ورکوي نو دغه ریکوېسټ او خاص کر نننۍ ویډیو د فلم سټار عجب ګل په حواله وه ډېرو کتونکو به زموږ نه دغه غوښتنه کوله چې یاره عجب ګل به د اختر په فلم کې وي او که نه وي نو دغه یو څو خبرې وي دغه انفارمیشن راغلي وو مونږ ته دغه میلاو شوي چې عجب ګل فلم کې ساين شو د ارباز خان په ډایرکشن کې به هغه فلم کېږي او دا فلم زما د اندازې مطابق چې دا فلم به په صابرینا سینما لګي چې د دې میوزیک او ورسره سکرپټ ار سره دې مکمل طور باندې کمپلیټ دي او په لاهور کې به په یو څو ورځو کې د دې ریکارډنګ سټارټېږي ولې چې پروډیوسر ډایرکټر تللي دي لاهور ته د لوکیشن په تلاش کې د لوکیشن خوښه د هغې نه بعد به په دغه باندې کار کېږي امید در چور وستاسو خوښ شي عثمان راکړئ اجازه تلوي الله په امان.